نیکی هلی یو ځل بیا ښه راغلاست. زمون تاسو د فوډ پرنټینګ لاب چې کوم برخه ده دریم برخه ده، مونږ تاسو په دې برخه کې غواړو سوشل نیټورکینګ په برخه کې سایټونه چې کوم سوشل نیټورکینګ دي دغه په برخه کې غواړو معلومات راټول کړو څنګه فوډ پرنټینګ سرته رسو. دغه له جملې یو هم لینک لین ده چې مونږ تاسو د لینک لین له طریقه ځو او هلته مونږ تاسو مخصوص چې کوم ډیټا ده هغه لاسته راوړو. نو د دې لپاره راځو زه ټرمینل ته ځو، اکه لینکس خلاصو او از دا روټ لاګن شوی ما. نو دلته یو ټول مونږ تاسو تیر ورځم ویلې هارویسټر په نوم ده، د هارویسټر او بل لږه مونږ تاسو دې کوم چې ډومین کوم ډومین کې غواړو ریسرچ د مونږ سرچ سره ورسو، مثال مایکروسافټ ای کنسل هر ډومین چې وي مونږ تاسو ای کنسل نظر کې نیسو، کنه هر کنسل چې مشکل نه لري هر ډومین چې وي دغه نو وروسته د ال په وسیله مشخص کو چې څومره باید دې ماکسیمم هغه مونږ تاسو ټارګټ راکی لینک دی څومره، او دی بی په وسیله مونږ تاسو سرچ انجن مخ کو چې کوم برخ کې دا باید سرچ وکي. مونږ تاسو لینک ان دا ول اکاونټ کو چې دې برخ کې کومه برخ کار کوي، چې کله مونږ تاسو دا مشخص کو انټر مو کو دا به مونږ تاسو ته لینک ان اکاونټ کې څومره یوزر شتون لري هغه به مونږ تاسو مکمل ته لیست کی. وګوره ای کنسل کې دا کسان دي چې ای کنسل کې کار کوي او دا ټول چې لري مکمل دی برخې دوی کار کړی او دوی د ای کنسل مربوط دي او دوی مکمل په لینکډین کې دي. تاسو کولی شئ همدا شکل په د فیسبوک یوزر د مختلف یوزر کولی شئ چې معلوم کړئ دې څخه. مثال مونږ تاسو بیا راتلی شو دلته دا ځل مثال فیسبوک ورکو، فیسبوک سرچ انجن کې وګورو. فیسبوک سرچ انجن دوی نه سپورټ کوي، دوی فقط سرچ انجن کوم سپورټ کوي بی ډی دا بینګ دا کرستا. فیسبوک لپاره مونږ تاسو بل ټول لرو، یاهو ټویټر کولی شو چې ټویټر کې سرچ کو، مونږ تاسو کولی شو چې ټویټر ټویټر کې سرچ سره ورسو. نن دی پوسلا سوشل میډیا دا کوم ټول سی دوی سپورټ کوي، نت کرافت ګوګل پلاس ګوګل پروفایل پی جی پی هاست یاهو هانتر دغه هغه سرچ انجن چې کولی شي مونږ تاسو په دې برخه کې معلومات راکړي. نو ټویټر برخه کې مونږ تاسو سرچنګ سره رسول کیږي، دغه نو وروسته مونږ تاسو ته آوټپوټ راکول کیږي چې دغه یوزر دی چې ای کنسل سره کوي سی کنسل سره کار کوي، دغه یوزر دی چې ای سی کنسل سره کار کوي او چې شا اکاونټ لري ټویټر اکاونټ لري، دې برخه تاسو کولی شي مکمل معلومات راټول کړئ. یو بل ټولز چې مونږ تاسو لرو هغه شیر لاک ده. شیرلاک پوسله مونږ تاسو کولی شو چې مختلف معلومات راټول کو، یو شخص پاړه مختلف سورس معلومات راټول کو دغه څخه استفاده وکړو. لومړی مونږ تاسو گیټ هاب کې شیرلاک سرچ کو، شیرلاک فار کالی ښه شیرلاک کالی هاب دلته راشي گیټ هاب باندې کلیک کړئ. شیرلاک یو ټول لمون تاسو باید انسټال کو په کلینکس کې، تاسو غږ نه انسټال ول شي او دې ځنه مستقیم کول شي چې تر لاسه کوي دا مکمل فایل دی شیرلاک دی، کول شي تاسو دا اکسس کوي او دې څخه استفاده وکړي. دلته مونږ تاسو راځو هغه لینک دی دی ډاونلوډ کوم دا هغه پیدا کوو، هغه کاپی کوو دغه نو وروسته مونږ تاسو دا بیا تل استفاده کوو. نو راځو دلته مونږ تاسو د دې کوم هغه انسټالیشن ګایډ سي دلته راشي تاسو دلته مونږ تاسو لیکلی دی ګیټ کلون https دات ګیټ هاب دات سلاش دی دا به کاپی کو د دې پوسټ لپاره مونږ تاسو اول لاړ شو ډایرکټ د کوم ویب سټ چې دا ویب سټ دا د دې طریقو مونږ تاسو دا البته ډاونلوډ کو دغه څخه استفاده وکړو. نو راځو هم دې لپاره داتا سکولرشپ کاپیم کوي او دلته راولي پیسټم کوي، یا هم تاسو کولی شئ چې دلته خپل د هغه کوم فایرفاکس ان فارزو کې خپل د دې کوم سیستم د مونکلانکس کو خپل براوزر لري، یغه براوزر کې تاسو کولی شئ چې مثال زولي کوم چې شیرلاک فور کالی دا خپل دی سیستم د کوم سیستم چې موږ تاسو استعمالو دی کلینکس خپل براوزر لري. نو دلته موږ تاسو بیا هم ما اولین گیټ هاب ډاٹ کام ته راځو ترڅو دی لینک پیدا کو انسټالیشن کوم میتود استعمالي او دغه نو وروسته هغه کاپی کو آلتا پیسټ کو دغه پوسلا موږ تاسو کولی شو چې مختلف فایلونه اکسس کو.
رازو اخرین برخه ته انستالیشن برخه ته لینک کوم دا کاپی کو دلتا انستالیشن دی ار اپشنز دی دلتا مون تاسو رازو گیټ کلو دا کاپی کو او را بو شو ټرمینل ته دلتا به دا پیسټ کو او انټر کا دا اوس کلون کیږي شیرلاک ډاونلوډ کیږي او دغه نورسته ممتاز ځخه استفاده کو یو څه وخت نیسی زه غواړم ویډیو تر هغه پورې سټاپ کوم چې کله هغه شوله بیا به بیرته کم پاک ښه مونږ تاسو بیرته راګرځو سافټویر انسټال شو ډن مونږ ته راغی اوس یو ورځو ګورو چې شیرلاک آیا انسټال شوی که نه د سی ډي کمانډ پوسله او شیرلاک انسټال شوی ایل ایس پوسله تاسو کولی شئ مکمل ډیټیلس وګورئ دغه مکمل فولډر دی چې تاسو کولی شئ دې کې مختلف ټولز انسټال کړئ اوس یو بل کمانډ ته مونږ ته ضرورت لرو دلته بیرا شو ګورو سی ډي شیرلاک شیرلاک چې ډایرکټری مو چینج کړ شیرلاک لاړو دلته مونږ تاسو هغه ریکوایرمنټ چې دی خپل لري هغه انسټالو د چیز کمانډ پوسله پایتان 3 پوسله خپل پایتان 3 دوی آلریډي انسټالوي بلغه ایم پوسله مونږ تاسو وایي چې دا مین ډایرکټری دی پیپ پوسله دا انسټال کا او ډش آر کوم ریکوایرمنټ چې کوم دی هغه ریکوایرمنټ ډاټ ټیکس فایل کړي نو دې پوسله مونږ تاسو هغه څه چې ضرور دی هغه مونږ تاسو کولی شو چې انسټال کو ریکوایرمنټ او دغه نو وروسته مونږ تاسو کولی شو چې د شیرلاک څخه استفاده وکړو نو بهتر اګرزو سی ډي شیرلاک ته آلریډي تللی یو دغه نو وروسته مونږ تاسو زو پایتان پایتان 3 مو په کار ده بلغه مونږ تاسو پیپ پیپ کمانډ استعمالو او پیپ بلغه انسټال مونږ تاسو د ڈش آر پوسلا ریکوائرمنٹ اور تب مخصوص کچھ ہے فائل ریکوائرمنٹ ریکوائرمنٹ ڈاٹ ٹیکسٹ کنا ٹو فائل فائل ایرر نہ پیغام سے کی مشکل ہے ریویو گرو پائتھن 3-m اوہ ایم پاتے دا رازو دلتا ایم اضاف کو انٹر دا بوس مونږ کناټو پنګراف نو سچ فار ریکوایرمنٹ ٹیکسٹ دی نو وای دا فایل نشته صبر وای کړو ایل ایس دلتا ریکوایرمنٹ شته اس پاتې ده ښه او به خچ بار بار ایرور کیږي دلتا یو اس ورکو ریکوایرمنٹ ڈاٹ ٹیکسٹ دی نو دا بغه چې کوم فایل نه دی تاسو الریډی ګوري ډایرکټ انسټالیږي مختلف ټولز دي که انټرنیټ مو تیز وي ښه تیز سپیډ سره کې دومره سایز نه وي یو د لینکس خواله دا ده چې فایل نه وي یا کوم پروګرامونه چې مونږ تاسو انسټالو دي هغه سایز ډېر کوچنی وي ډېر کم وي نو دې پوسله مونږ تاسو کولی شو چې مختلف ټول د شیرلاک پوسله مختلف معلومات مونږ تاسو راټول کړو او دغه څخه استفاده وکړو بیا هم زه ویډیو سټاپوم بهتر راکړم ها مونږ تاسو شیرلاک کوم پایتان 3 ټول ریکوایرمنټس ټول انسټال کړل اوس را زو مونږ تاسو دا رن کوو د لپاره اول زو سی ډي یو بل شیرلاک شتون لري د داخل کې چې لسی کوم مونږ تاسو دلته کوم فایل چې غواړو رن کوو هغه شیرلاک ډاټ پایس یعنی د پایتان فایل مونږ دا رن کوو نو د لپاره زو پایتان 3 او شیرلاک ډاټ پی وای بلغه مونږ تاسو چا پاره غواړو سرچ وکړو مثال تاسو کولی شئ قوس کې ورکړئ ڈبل کوٹیشن کے مثال زما پاڑا ہر چا پاڑا چیوی شیرلاک کار ہم دا کئی چھے ٹول مکمل سرچ کئی تا بارخ کے چمرا چھے ویب سائیڈو نئی چمرا مختلف معلومات چھتا ورکڑی وی آغا تا سرچ کئی بیا مهم دا دا نوم پتاڑا و اکثر اوقات مشہور خلق لکا بل گیٹس و دا مختلف کسان چی دی دا غو پاڑا درخ معلومات را ٹولی مونږ به وګورو چې دلته دې برخې څه معلومات راټولوي دا ټول سرچ سره ترسي او دغه نو وروسته به مونږ تاسو وګورو چې اړوند کوم معلومات دي چې باید مونږ تاسو ته در په لاس راکوي نو صبر کوو چې تکمیل شي دا چې دوی څه ټارګیټا مونږ تاسو ته لاس راوړي نو مونږ تاسو ریزلټ آؤټپوټ راکو ایلی چیک یوزر نیم اجمل عزیزی آن دا یو ویب سایٹ چې زما په اړه معلومات لري دا بل ویب سایټ زما په اړه معلومات لري کویرا کې زه خپل اکاونټ لرم اجمل عزیزی په نوم یوزر ده دا سی په سپارک پیپل کې همداسې کل سپوټیفای کې دا غو معلومات دي چې زما په اړه راټول کړي تاسو کولی شئ چې مثال یو بل مشهور کس هر چا په اړه غواړي دغه مکمل ویب سایټ ټویټر ټول لینکونه راړي ټول معلومات تاسو ته ډسپلی کوي
دا اوس مونږ تاسو د برخې چې مونږ څنګه کولی شو سوشل نیټورکینګ سایټونو په اړه معلومات راټول کو، او ان شاء الله راتلونکي ویډیو کې چې مونږ تاسو څنګه کولی شو د ویب ټارګټ ویب سایټ په اړه مختلف معلومات راټول کو، هوس پرنټینګ کو، ډی این ایس کو، دا مختلف معلومات چې ان شاء الله سرته رسو. تر بیا.